د اریانا نیوز درنو لیدونکو سلام د ځانګړې مرکې ته ښه راغلی. افغانستان په دې وروستیو کې د بېلابېلو ځانګړو پیښو شاهد و. د افغانستان پر هوایي حریم د پاکستان یرغل او همدا ډول د پاکستان په مرکزونو باندې د افغان ځواکونو ځوابي بریدونه، د دې ترڅنګ د نوي ډیلي او کابل ترمنځ د اړیکو نوی فصل او د امریکا له لوري د باګرام د اډې غوښتنه هغه څه دي چې په دې وروستیو کې تر ډېره بریده بحث ورباندې ورټول دی. په دې ځانګړې مرکه کې غواړو په اسلام آباد کې د اسلامي امارت له پخواني سفیر عبدالسلام ضعیف سره بحث ولرو. ضعیف صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې غواړم وپوښتم چې په ټوله کې په دې وروستیو کې افغانستان د څو بېلابېلو مهمو پیښو شاهد و. تر ټوله مهمه بحث دا ده چې پاکستان په دې وروستیو کې د افغانستان هوایي حریم نقض کړ او د افغانستان پر ځینو سیمو یې بمبارۍ هم وکړې. د پاکستان له لوري دغه ډول اشکار یا څرګند تیری څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او درنو اوریدونکو ته سلامونه وایم. دا یرغل د پاکستان لخوا په پراخه کچه باندې غندل شوی دی، هم په داخل کې هم د باندې او هم خپل په پاکستان کې دا یو لمسونکی عمل بلل شوی دی. زه په دې عقیده ویلی شم چې دا د پاکستان د فوج او احمقانه تصمیم و چې دوی په افغانستان باندې بمبار کړ او عکس العمل دا د افغانانو حق و، ځکه د یو عمل په مقابل کې عکس العمل د هر چا حق وي. خو کله دوی هم دا توقع شاید نه درلوده چې داسې یو عکس العمل دوی وویني د افغانستان. د افغانستان په تاریخ کې دا اول ځل دی چې یو شدید عکس العمل وښودل شو او مرګ ژوبله هم د ځان سره درلوده. زه فکر کوم د پاکستان لپاره به دا عبرت وي، درس وي چې بل وخت داسې یو اشتباه ونه کړي لکه دا مخکې چې کړې وه، او عقیده لرم چې دوی به پښیمانه هم وي. په ټوله کې پاکستان ولې دا جرأت وکوم؟ یعنی پاکستان څه غواړي؟ درې څلور عامل له سره یو ځای کولی شو. یو دا چې پاکستان کې سیاسي، امنیتي، اقتصادي بېثباتي مخ په زیاتېدو ده او په دې کې د مستقیما د پاکستان د دیکتاتور پوځ لاس دی او هغه د پاکستان په شتمنیو باندې قبضه لګولې ده، حتی په تجارتي منابعو باندې، په معادنو باندې په پاکستان کې، همدارنګه په تجارتي شیانو باندې، په عوایدو د پاکستان باندې دوی قبضه لګولې ده. اوس په پاکستان کې حالات سره ګډوډ شوي دي، سیاسي حالات هم داسې دي چې د برداشت وځي او اقتصادي حالات خو هغه دي، د پاکستان حالت ډیر بد دی او نظامی حالات هم داسې دي، امنیتي په پاکستان کې مخ په ډیرېدو ده. نو دوی غوښتل چې پام د دې داخلي موضوعاتو څخه یو بهرني عنصر ته واړوي. یو کېدلی شي. دویم عامل دا چې دوی هغه خپل بې کفایتي چې په پاکستان کې دوی مسؤلیت لري چې پاکستان ولس وساتي او د بې امنیتۍ مخه ونیسي، هغه پړه په بل چا باندې ور اړوي، لکه څنګه چې په افغانستان باندې حمله وکړله. نو پام د دې سره ګرځي چې خپله بې کفایتي پټه کړي. او دریم کېدلی شي چې په دې تحرکاتو سره دوی کېدای شي دا وښیي چې دوی یو برلاسي قوت دی یا یو لوی قوت دی، یا دا چې با نفوذه قوت دی په سیمه کې، خپل د نفوذ دغه قوت یا د نفوذ دغه وښیي، اثر وښیي په سیمه کې. نو مختلف عوامل سره یو ځای کېدلی شي، خو په هر نیت چې دوی د حمله کړې ده دا دوی ته سخته سیاسي ضربه ورته ورسول او تاوان یې ورته ورساوه او عکس العمل یې ډېر شدید ولید. په ټوله کې د پاکستان ملکی حکومت هم په دې برید کې لاس درلوده یا د پاکستان له پوځ سره موافق ده؟ فکر نه کوم چې د سیاسیونو خبرې اورو. ځینې کړۍ به وي چې هغه د پوځ سره هماهنګ وي یا د هغوی په قوت باندې یا د هغوی په مرسته باندې دست نشانده قوتونه دي یا قوت باندې هغه به طبعا د دوی سره د بدرکۍ، مګر خپلواک سیاسیونو، قومي مشرانو هغه دا یو هڅونکی عمل بولي، بلکې غندلی دی. مرسته خو یې نه کوي، غندلی دی. د دوو مملکتونو تر مابین یا د ولسونو تر مابین په دغسې کچه یو اقدام کول
د احمقانه عمل بللی دی، بلکې دا د پاکستان تباه کوونکی عمل بللی دی. فکر نه کوم چې ولس د دې سره هماهنګ موږ چې وینو ځینې به خود پیدا کولی شي، هغه د پوځ په خلک لري، مګر په پراخه کچه ولسونه ورسره نه دي ملګري. د پاکستان په وړاندې باندې یا د دوی د هوایي یرغل په وړاندې چې د افغانستان په هوایي حریم یې درلوده، آیا د افغان ځواکونو یا په ټوله کې د اسلامي امارت له لوري ځوابي برید واقعا پر ځای و؟ بالکل په ځای و، دا حق دی. موږ تعرض نه دی کړی، دفاع مو کړې ده، او دا یو جوابي عمل دی، دا یو انتقامي عمل و. انتقام هر وخت د مظلوم حق وي، ځکه اول یرغل دوی کړی دی او د هغه په وړاندې چوپ پاتې کېدل دا بې غیرتي ده. اما چې یو ښه عکس العمل وسو، دا هم د ولس دپاره، هم د امارت دپاره، هم د دوی دپاره یو د عبرت خبره ده، او دا د خپل حق څخه یا د خپل ارضي تمامیت څخه دفاع. آیا پاکستان فکر کړی و یا داسې اټکل پاکستان سره و چې د دې هوایي بریدونو په مقابل کې به د افغان توپونو له دومره شدید عکس العمل سره مخامخ شي چې د دوی په پوځي مرکزونو به د هلمند د بهرامچي نیولې او د نورستان تر کامدیشه پورې په پرله پسې ډول دومره یو پراخ برید ترسره شي؟ زما د نظره کله به هم د دوی دا عقیده نه وه. آیا دغه برید واقعا پاکستان لپاره یو لړزونکی پیغام درلوده؟ بالکل د دوی لپاره داسې یو پیغام دی چې هر وخت که دوی داسې یو غلطي وکړي نو د یو شدید عکس العمل سره به مخ کېږي. سره د دې چې پاکستان ټکنالوژي ډېره پرمختللې ده، اوس دوی سلاوي لري، دوی اټومي طاقت دی، خو په دې باندې به دوی پوه شوي چې د افغانانو لاس چې د چا غاړې ته ورسېږي بیا ځان نشي خلاصولی. دلته نه اټومي طاقت، نه لیرې واټن ویشتونکي توغندۍ او نه ټکنالوژي په درد وړي. افغانان د دوی ناپوهي دا وه چې که دوی د هر چا سره جنګ کولی چې هغه د ټکنالوژي جنګ وای، دوی کولی شي. افغانان د دوی سره په 1200 کیلومتر کې پراته دي او هر وخت کولی شي دوی سره ډېر اسان خپل غچ واخلي. آیا پاکستان به یو ځل بیا د خپلو ادعاو پر بنسټ باندې چې لري د ډېره بریده دوی په افغانستان کې د ټي ټي پي د پټنځایونو موضوع یادوي، د دغه عکس العمل وروسته به آیا پاکستان د خپل سیاسي موقف په ساتلو سره یا لږ تر لږه د دغې چارې په مخ وړلو لپاره یا تر ډېره بریده نړۍ ته د افغانستان د تصویر په ښودلو کې به یو ځل بیا دوی داسې اراده ولري چې د افغانستان هوایي یا ځمکنی حریم نقض کړي؟ که عقل درلودی بیا به دا کار نه کوي، اما کله کله داسې وي چې عقل مغلوبه کېږي، او که عقل مغلوب سي دا امکان لري، او که عقل په خپل ځان باندې غالب کړي او کله به هم داسې عمل ونه کړي. تاسو یادونه وکوله چې ښایي په پاکستان کې یا د پاکستان په ملکي او پوځي حکومت کې داسې کړۍ وي چې هغوی د پاکستان حکومت دغه ډول عکس العملونو ته وهڅوي. دا کړۍ څوک دی او د افغانستان په اړه باندې څه اراده لري؟ ما یوه خبره وکړه چې اصل عامل د دې چې د پوځ دی. د پوځ علتونه مې وویله چې هغه د دیکتاتوري پوځ دی. د پاکستان تر ټولو لویه ستونزه چې اوس په پاکستان کې کومه ګډوډي راپېښ شوې ده، کوم بېثباتي، امنیتي بېثباتي، سیاسي بېثباتي، اقتصادي بېثباتي راپاتې شوې ده، دا د پوځ د دیکتاتوري پالیسي او د هغوی د فعالیتونه څخه دي چې په خپل ملک یې کوي، په خپل ملک کې ظلم کوي، په خپل ملک کې خلک وژني، بې محکمې خلک اعداموي، بې محکمې خلک وژني، په پټه یې وژني، تروري یې، او څه چې غواړي هغه کوي. همدارنګه د پاکستان په شتمنیو باندې قبضه لګولې ده او بې حسابه یې مصرفوي. دا هغوی دي چې دا کار کوي، ولسونه نه دي. اما ولسونه کې داسې خلک چې دوی په قدرت راوستلي دي. تاسو وینئ چې په پاکستان کې یو منتخب حکومت هلته و د عمران خان، هغه یې راوپرځوه، هغه یې په زندان کې واچوه، یو بل څوک په قدرت راوستی. نو دا ښکاره خبره ده چې په پاکستان کې څوک راځي د پوځ په همکاري باندې راځي، د هغوی په ملاتړ د هغوی غوښتنې به مني. دوی مجبوره دي چې د پوځ پالیسي ورسره تایید کړي. هم هغه خلک چې په قدرت کې دي هغه به ورسره تاییدوي، خو عام سیاسیون او خپلواک خلک هغه د عمل د افغانستان او پاکستان په منځ کې د جنگ یا د شخړو نه د پاکستان نه د افغانستان لپاره ګټمن بولي، بلکې امن او ثبات په سیمه کې هغه د ټولو په ګټه بولي. پاکستان تر ډېره بریده په مکرر ډول باندې ځینې په ځانګړې توګه د یو مشخصه ادعا بار بار تکراروي چې د افغانستان خاوره د پاکستان په خلاف کارول کېږي، یا دوی د ټي ټي پي موضوع یا د پټنځایونو موضوع یادوي. ولې په دې برخه کې د پاکستان په دغه دریځ کې کوم تغییر رانغی یا بدلون رانغی، یا ولې دوی داسې کوم کره شواهد نشي وړاندې کولی چې وښیي چې د افغانستان خاورې د دوی په خلاف کارول شوي وي؟ پاکستان
دا زموږ په تاریخ کې چې زه کوچنی وم او رالوی شوم تر اوسه پورې دا سپېژلې شوم، دوی د جنگ پروژې اخلي د افغانستان دپاره، د هندوستان دپاره، د دوی عواید هم تر ډېره پورې د جنگ د پروژو څخه لاسته راوړي. او خوشبختانه باید ووایو چې اوس په سیمه کې هغه حالت نه دی. افغانستان الحمدلله په ثبات کې دی او یو حاکمیت لري او ارضي تمامیت باندې حکومت شته. هندوستان هم داسې دی. نور هغه غربي یا امریکایان یا د غرب هېوادونه په دې منطقه کې دلچسپي نه لري. دوی دغه موضوع د تروریزم په نامه چې غټوي د دې لپاره چې د هغوی توجه راجلب کړي، چون د دوی په دوی باندې قرضې باندې دي او د نورو قرضو لپاره ضرورت لري، نور پروژې غواړي چې لاس ته یې راوړي او په دې کې کار کوي. د لوی هدف یې دا دی چې دوی د غرب توجه ځان ته راواړي. یعنی وروستي هوایي بریدونه او د افغانستان د حریم نقض کېدل هم د نوو پروژې ترلاسه کولو لپاره یوه هڅه ده د پاکستان؟ دوه شیان ما مخکې وویل، څو شیان کېدای شي عوامل یې ډېر وي. یو دا چې د خپل داخلي مشکلاتو څخه توجه بلې خوا ته اړول، بل دا چې د خپل مسؤلیت څخه تېښته، او بل دا چې د غرب توجه ځان ته راړول. مختلف عوامل لري. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په همدغه موده کې د هند په لیدنه باندې بوخت و. آیا د پاکستان وروستي تحرکات د کابل او نوي ډیلي ترمنځ د اړیکو په نوي فصل پورې کومه ارتباط درلودای شي؟ کېدای شي خو چون د مطبوعاتو څخه اورو د دوی اندېښنه ډېره ده چې هلته د افغانستان دفاع وزیر هند ته ځي او هلته یې هرکلی کېږي، بیا دیوبند ته ځي. دا موضوع په دوی باندې درانه تمامه شوې ده، خو دا د افغانستان حق دی. دا نه باید دوی په ځان باندې دا درانه تمامه کړي، ځکه د افغانستان غواړي چې یو نافعله ستراتیژي ولري او د هر چا څخه متقابل احترام یا بالمثل اړیکې ولري. دا د افغانستان حق دی. په دوی باندې به ګرانه تمامه شوې، خو افغانستان خپل خپلواکي چې ده هغه ساتي او نه د چا په ضد باندې د چا سره اړیکې ساتي، نه د چا د منفعت لپاره د چا سره اړیکې ساتي. دا هغه خپل ملي منافع او د خپل هغه کلتوري او اصولو چې کوم ایجابوي دا په بنسټ او بنیاد باندې د هر چا سره اړیکې ساتي. د پاکستان اوسني سیاسي، اقتصادي او سیمه ییز موقف ته په کتو سره، د پاکستان سیاسي تګلارو ته په کتو سره، پاکستان دا مهال په سیمه کې او لږ په ځانګړې توګه د افغانستان د یو ګاونډي هېواد په توګه کوم لور ته روان ده؟ زه فکر کوم د ډیرو، یوازې زما نظر نه، د ډیرو نظر دا دی چې دوی ځان خراب ته وي. که د پاکستان ولس تجدید نظر ونه کړي او د پوځ دیکتاتوري په پاکستان کې ختم نه کړي، نو پاکستان په دا حال نه پاتې کېږي. ځکه اوس هغه د پوځ سپېڅلتوب چې په پاکستان کې وو، پخوا هغه د بین تللی دی. پوځ ظالمانه کړنلاره لري. په پښتنو په سیمو کې، په صوبایي سرحد یا په پښتونخوا کې په زورونو انسانان دوی تر خاورو لاندې کړي دي او تر اوسه پورې ورک دي. په بلوچستان کې په زورونو انسانان هره ورځ په لسګونو انسانان وژني تر اوسه پورې، او په خاورو کې یا ورک دي یا بندیان دي او د سر خلک یې وژل کېږي. همدارنګه په سند کې دغسې غلطه پالیسي روانه کړې ده، د ګاونډیانو سره یې غلطه پالیسي روانه کړې ده. زه فکر کوم که دا پوځ داسې خودمختاره اوسي په پاکستان کې، نو د پاکستان زوال لرې نه دی چې زوال خلک وویني. نو د پاکستان لپاره پکار ده چې په دې کې تجدید نظر وکړي او پوځ د داسې کړنو څخه چې هغه د سیمې لپاره هم خطر وي، د خپل د دوی د ارضي تمامیت او د ملي حاکمیت لپاره هم خطر وي. دا ډېر مهمه ده چې په دې باندې تجدید نظر وکړي. یو ډېر مهمه پوښتنه یا بحث د پاکستان په رابطه باندې چې ډېری وخت مطرح کېږي، هغه دا ده چې د پاکستان ملکي حکومت او د پوځ ترمنځ یو تفاوت په دې کې ده چې واک له پوځ سره ده او د ملکي حکومت له لوري له ډیپلوماتیکي اړیکې چې دوی غواړي له کابل سره جوړې کړي کومه ځانګړې نتیجه نه لري. په دې وروستیو کې د دوی ځانګړی استازی، د دوی د بهرنیو چارو وزیر او د دې ته ورته نور لوړپوړي چارواکي افغانستان ته راغلله. خو په داسې حال کې چې دوی د افغانستان پر سفر باندې بوخت وو، په هغه مهال هم چې صادقان په کابل کې وو، د افغانستان هوایي حریم نقض یا تر ډېره بریده د کرښې په اوږدو کې دوی سرغړونې درلودلې. آیا څنګه کېدای شي چې بالاخره ملکي حکومت او د پوځ د حکومت تګلاره یوه سي، او آیا په دې برخه کې د پاکستان په ستراتیژۍ کې د بدلون څه نښې نښانې لیدل کېدای شي؟ زه فکر نه کوم چې
د فوز چې په دون حاکمیت کې لکه اوس چې دیکتاتوري حد لري او د پاکستان ټوله منافع د دوی سره وي او ټوله واک د دوی سره وي او په ملکي حکومتونو کې څوک راځي هغه د دوی په خوښه باید راسي، د دوی د ستراتیژي او اهداف سره موافق باید راسي، نو کله هم دغه یو موافقه نه راځي. ځکه هر وخت به ملکي حکومتونه هڅه کوي چې یو ډیپلوماټیک میشن ولري او دغه د لوري کامیاب ولاړ شي، خو څوک په اعتماد نه پرکوي. موږ یو ښه بیلګه ولیدله چې څو میاشتې مخکې امریکا ته چې غوښتله د پاکستان سره یو تعامل وکړي، په ځای د دې چې صدر اعظم هلته ولاړ شي، خارجه وزیر ولاړ شي، نو آصف منیر یې وغوښتی. معنا یې دا وه چې ملکي حکومتونه هلته بې باوره سوي دي او هغوی پوهېږي چې واک د چا سره دی. نو تر څو چې دغسې وي، دغه ملکي حکومتونه یوازې دا نه چې دوی به پرمختګ نشي کولی، بلکې دوی به هر ځای د بې باورۍ سره مخ وي. په دغه حالت کې چې د پوځ او د ملکي حکومت تګلارې جلا وي، آیا پاکستان په سیمه کې خپلو ځانګړو موخو ته رسېدای شي؟ کله هم نشي رسېدی. د پاکستان حالت که موږ اوس ورته وګورو، د هر کال په تېرېدو سره شاته روان دی. یو وخت کې پاکستان اټومي طاقت شو او قرضداره دومره نه وه او په ټوله ملک کې خلک په کار باندې وه، اقتصادي حالت یې بیخي ښه و، د خلکو شکایتونه هم نه وه او د تعمیراتي کارونه پکې ډېر روان وه. خو اوس بیکاري پکې ډېره ده، بې امنیتي پکې ډېره ده، شکایتونه پکې ډېر دي، قرضونه کال سیوا کېږي او اقتصادي حالت یې تقریبا متلاشي دی، په هغه اندازه باندې نه دی لکه پخوا چې و. نو دا هغه څه دي چې دوی شاته روان دي، مخته نه دي روان. په اوسنیو شرایطو کې د پاکستان او افغانستان د ستونزې یو مهم بحث دا ده چې اسلام آباد پر کابل باندې د ټي ټي پي د پټنځایونو ادعا کوي، خو په عین وخت کې اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له پاکستان څخه وغوښتله چې د دوی تر واکمنۍ لاندې ساحو کې د داعش پټنځایونه دي او تر ډېره بریده د دوی د مهاجر په ګډون باندې د ځینو نورو چارواکو غوښتنه وکړه چې افغانستان ته وسپاري او یا یې له خپلې جغرافیې څخه بهر کړي. د اسلامي امارت دغه غوښتنه، دغه دریځ تېر ته په پرتله څومره توپیر لري او د پاکستان لپاره له پاکستانه دا څومره یوه جدي غوښتنه بولي؟ دا نوی فصل و باب سړی ورته ګوري څومره تغییر کړی دی. یو وخت افغانستان په دې موقف کې نه و چې د پاکستان څخه یو څه وغواړي او په جدیت باندې وغواړي. د افغانستان اسلامي امارت نوملړ چې دوی اعلان کړي، د پر نومونه یې واخیستل او مشخص یې کړه او پاکستان باندې تورم ولګاوه چې دا نفر هلته دی، دوی ته دې وسپاري یا دې وباسي. دا د افغانستان د اسلامي امارت قوت او موقف، قوي موقف څرګندوي. دا یو. او پاکستان دپاره به دا مشکل وي چې دوی د خپلو غوښتنو دپاره چې کومه غوښتنه کوي، د نورو غوښتنو ته نظر ونه کړي یا التفات ونه کړي. دا نشي کولی. یو بل شی چې په پاکستان کې سړی اشاره ورته کولی شي هغه دا دی چې د افغانستان او د پاکستان په مابین کې د امریکا په بودیجه باندې د هغوی په فنډ باندې یو ډېر غټ امنیتي سیمخاردار ولګېدی او دا 3 پوړه سیمخاردار او ورسره روډ جوړول یا سړک جوړول ورسره پوستې. دا د دې لپاره شوي وي چې دوی د افغانستان څخه د خلکو د وراشتلو مخ ونیسي. نو په هغه وخت کې 4.5 لکه پوځ دې خواته و، د امریکا او د ناټو پوځونه دلته وه، په دې ونه توانېدل چې دا لیکه یا د ډیورنډ کرښه کنټرول کړي او دوی هم اوس په هغه وخت کې نه وتوانېدل، اوس هم نه توانېږي. نو د دوی دغه شان یو تقاضا چې دوی غواړي چې د امارت څخه غواړي او یا د خپل پر بل باندې چې دا د افغانانو مسؤلیت نه دی او نه کیږي. ځکه دغه یو خو دا دی چې دغه اغزن تار چې لګېدل دی، دا د دوو قومونو یا د دوو وروڼو په مابین کې د ویش لپاره یو پر زړه باندې یو کرښه کش شوې ده، یو ازغن تار کش شوی دی. دې خواته ټوله، اخواته دې خواته ټوله یو قومونه، یو کور، یو خلک دي چې اوسي، د هغوی بېلتون نشي کېدلی. دوی په دې کې غلط دي چې داسې اتهامات په افغانستان باندې لګوي. زه فکر کوم په ځای د دې چې داسې اتهامات ولګوي،
دوی باید په دې باندې فکر وکړي چې د مشکل هغه عمق او جرړه چیرې ده، څنګه کولی شي هغه حل کړي. دا په سیاسي لحاظ باندې حل کېږي، ځکه په پاکستان کې یوازې دا نه دي چې دوی په افغانستان باندې یا بمباري وکړي یا یو ځای په نښه کړي یا چاته اشاره وکړي. په پاکستان کې په دغه څو ورځې کې په سواو حملې شوي دي، د کراچۍ څخه نیولې تر لاهور پورې، تر اسلام آباد پورې، پېښور کې، په بلوچستان کې او په داخل کې د حملې کېږي. دا خلک ټول هلته په داخل کې دي چې دوی داخل نشي کنټرولولی، د باندې خو دا امکان نه لري. دوی باید د خلکو غوښتنو ته جواب ووایي، د خلکو د غوښتنو ته غوږ ونیسي، یو سیاسي حل را پیدا کړي، نه دا چې په زور باندې کوي. موږ خو توصیه ورته دا ده چې نه دي ګاونډی متهموي، نه دي بل څوک متهموي، خپله د ځان متهم کړي چې د خپله لاسه اور ورته بل دی، د خپلو غلطو پالیسیو او غلطو استراتیژیو د لاسه پاکستان ورته خرابېږي او نور هم خرابېږي. دا که 100 واره دوی افغانستان متهم کړي، ایران متهم کړي، هندوستان متهم کړي، د دوی د مشکل جړې په داخل کې دي او دوی په سیاسي لحاظ حل کولی شي، په زور باندې نه. د پاکستان د دفاع وزیر او د ISI د مشر او د دوه نورو جنرالانو په ګډون باندې چې غوښتل یې په دې وروستیو کې تازه د دغه برید یا کړکېچ نه وروسته افغانستان ته راسي، د ځینو منابعو له مخې ویل کېږي چې د دوی ویزې د اسلامي امارت لخوا رد شوي دي او افغانستان ته د سفر اجازه نه ده ورکړل شوې. د اسلامي امارت له لوري دغه ګام څنګه ارزوي؟ کېدای شي دا د یو مصلحت په بنا یې، ځکه دلته دوی تازه په افغانستان باندې یرغل وکړي او دلته خلک ډېر زیات په غوسه دي. موږ باید خپل ملت ته وګورو، موږ د خپل ملت د غوسې د سړولو دپاره یا د ملت د غوښتنو دپاره باید ډېر څه قرباني ورکړو، هغه ته وګورو. نو د دوی راتګ دلته کېدای شي دا غوسه نور هم زیاته کړي. زه فکر کوم په داسې یو حالت کې چې هم یرغل کوي، هم ظلم کوي او بیا پسې را روان یې، دا مناسب نه وه. دوی باید یو څه وخت انتظار کړی وای او بیا راغلی وای. په هر صورت زه د دې طرفدار یم چې یو سیاسي ډیالوګ وشي او د مسله چې د خبرو اترو د لارې حل شي او زغم د دواړو خواو څخه وشي. موږ د جنګ طرفدار نه یو، هېڅکله نه یو، ځکه موږ 45 کاله چې کوم جنګ لیدلی دی، موږ خراب ته بیولي، آباد ته نه یو بیولي. جنګ خرابۍ دی، جنګ دشمني ده، جنګ وژل دي، جنګ وینه تویول دي، جنګ د اقتصاد خرابول دي، جنګ د کورونو خرابول دي، جنګ د ملکونو خرابول دي. په دې کې هیڅوک ګټه نشي وړلی. موږ د دې طرفدار چې په ثبات کې د خلکو سره ژوند وکړو، په سوله کې د خلکو سره ژوند وکړو او تازه چې موږ کوم نفس اخیستی، سام اخیستی د سولې د هغه څخه خوند واخلو. اما دوی تر اوسه پورې د جنګ خوند نه دی لیدلی. اوس په کوم قوت باندې چې دوی رامحترق شوي دي، یا ځان ته یو فرضي قوت وایي یا سمبولیک قوت وایي، دوی دا باید په خپل ځان کې خپله تحمل کړي، نه دا چې په موږ باندې وازموي. زه فکر کوم د سفر چې کوم یا لغوه شوی دی یا ځنډېدلی دی، دا کېدای شي د یو ملي مصلحت په وجې او زما خپل نظر دا دی چې په دغسې د غوسې په حالت کې دوی راتګ مناسب نه و. څنګه کېدای شي چې بیرته مثلا اوسنیو جغرافیوي جوړښت او بالاخره د دواړو خواو ترمنځ کلتوري فرهنګي اړیکو ته په کتو سره، سوداګرۍ ته په کتو سره، یا د پاکستان شاوخوا 4 لسیزې یا څه باندې 4 لسیزې متفاوت حرکاتو ته په کتو سره چې د افغانستان په اړه باندې کوم سیاست او ستراتیژي درلوده، څنګه کېدای شي چې د کابل او اسلام آباد اړیکې بیرته یو باوري حالت ته وګرځي؟ موږ ډېر مشترکات لرو. زموږ د پاکستان تر مابین تقریبا 1200 کیلومتره په مابین کې یو خط دی. دا مشترکات دي خو او اخوا ته یو قومونه پراته دي. موږ تجارتي مشترکات سره لرو، موږ سیاسي مشترکات لرو، موږ امنیتي مشترکات لرو، موږ ترانزیتي مشترکات لرو. دغه ټولو باندې که کار وشي، موږ کېدای شي په دې سیمه کې په امن باندې ژوند وکړو. که موږ ولاړ شو د اروپا حالت ته وګورو، نو په اروپا کې هم یو وخت داسې تربګنۍ وې، مشکلات به وو، وژل به وو، قومي او منطقوي جنګونه به وو. خو اوس په اروپا کې چې د یو ملک څخه بل ملک ته اوړې، پوهېږي هم نه چې دا د فرانسې څخه جرمني ته څنګه راغله. فقط یو کرښه ده چې یو ګام راواخې دې خواته، نه پولیس ده، نه چک پوینټ ده، نه پوښتنه شته، خلک ځي. ځکه هلته هغه مشترکات دوی د ځای ته ورسوله چې په دې فکر وکړي چې مشترکات ډېر کړي او د یو په بل په ثبات کې خپل ثبات وویني. نو که موږ هم دا ستراتیژي داسې جوړه کړو چې پاکستان هم په دې باندې فکر وکړي چې د افغانستان په بې ثباتۍ کې د دوی ګټه نشته.
د افغانستان په ثبات کې د دوی ګټه ده، د افغانستان په ثبات کې د سیمې ګټه ده، د افغانستان په ثبات کې اقتصادي پرمختګونه کېږي، د افغانستان په ثبات کې سیاسي پرمختګونه کېږي، د افغانستان په ثبات کې تجارت پراخېږي، کار خلکو ته پیدا کېږي، د معادنو څخه استفاده کېدلی شي او دا سیمه په یو دم باندې لوړېږي. که په دې باندې دوی پوه شي او په دې باندې کار وکړي چې د افغانستان په ثبات کې خپل ثبات ولټي، دا ممکنه ده موږ به ډېر ښې اړیکې ولرو. د کابل او اسلام آباد ترمنځ یو بحث د کډوالو موضوع هم ده. پاکستان شاوخوا یا 2 کاله کېږي چې د افغان کډوالو د جبري ایستلو لړۍ پیل کړې ده. د کډوالو دا لړۍ تقریبا 13 کال وړاندې د ژمي په خورا ساړه موسم کې پیل شو چې په دې کې ښځې، ماشومان، ناروغان او ډېر سپین ږیري وو چې افغانستان ته په سخت حالت کې راولېږدل شول. اوس هم دا پروسه روانه ده. په ټوله کې د اسلام آباد له لوري د افغان کډوالو ویستل څومره د دوی دغه اقدام د دواړو هیوادونو په اړیکو باندې یو ډول ستوری وغوړاوه؟ فکر کوم د پاکستان مخکې مو ویلې چې پاکستان یو داسې موقف پخوا درلودی چې افغانانو فکر کاوه چې دا د دوی دویم کور دی. همدارنګه په افغانانو کې دا فکر و چې پاکستان یو ګاونډی نه بلکې د یو مشر ورور په حیث باندې ورته کتله. خو د دوی دغه غلط اقدامات، بد رویه اوس دې حد ته را رسېدلی دی چې د دښمنۍ په موقف کې دي. افغانان په مجموع کې د یو دوست په سترګه نه بلکې د یو دښمن په سترګه دوی ته اوس ګوري او ډېره دغه خبره په خلکو کې شایع شوې ده. او موږ چې د هر افغان څخه اوس پوښتنه کوو، هغه داسې یو ښه خاطره د پاکستان سره نه لري په دې اړه. فکر کوم دا د دوی غلط سیاست دی او په روابطو باندې سیوري غوړول دي. سره د دې چې افغانان را روان دي، زما معلومات دا دي چې هلته اوس د کرایې موټر بیخي نه پیدا کېږي چې خلک کډې پکې راواړي. د کراچۍ څخه تر چمنه پورې یا تر سپین بولدک پورې اوس په ځای چې یو موټر کرایه به پخوا 2 لکه وه کالدار یا به 1,80,000 کالدار، اوس 15 لکه کالدار ته رسېدلی دی چې موټر نه پیدا کېږي او خلک را روان دي. نو خلک پخپله راوړي، راځي، را روان دي. او موږ ورته توصیه هم دا ده چې د افغانستان د عزت په خاطر، د خپل عزت په خاطر باندې نور هلته تم نه شي او خپل هېواد ته راشي. او دلته تور ته هر کلی کېږي او زموږ چې د افغانستان کوم هستي ده او یا نیستي ده، هغه د دوی سره شریکېږي او دوی په عزت باندې په خپل هېواد کې ژوند وکړي. خو د پاکستان څخه هم دا چې دوی نور بې عزته کوي، خلک نیسي راړي. یا ما اورېدلي دي چې ماشومان هلته پاتې زنانه راوښتي یا زنانه هلته پاتې نارینه یې راوښتي. دا نورم د روابط خرابوي او په دې باندې سور اچي. او دا د دوی په ګټه نه ده. دوی په پوځ په دې کې بې عقلي کوي، بالکل بې عقلي کوي چې د دومره ډېر وخت احسان چې 45 کاله هلته خلکو اوسېدلي، هلته پیدا شوي، هلته لوی شوي، داسې خلک شته چې افغانستان بیخي لیدلی نه، او هغه په داسې شکل باندې دوی راباسي چې دا ټول د احسان یا هغه موقف چې دوی درلودی پخوا، هغه په دښمنۍ باندې اړي. دا ښه نه ده د دوی لپاره. وغواړم چې د پاکستان ترڅنګ د سیمه کې د یو ډېر مهم هېواد د هند په اړه باندې ځینې څو پوښتنې ولرم. هند او افغانستان دا مهال د اړیکو یو نوي فصل ته داخل شوي دي. د هند راتګ او بیا په ټوله کې په افغانستان سره د اړیکو نوی فصل د افغانستان او سیمې لپاره څومره مهم بولئ؟ هند سره زموږ ډېرې تاریخي اړیکې شته، د ډېره پخوا شته. د هند سره موږ تجارتي راکړه ورکړه لرو. د صحت په باب کې د دوی سره ډېر پخوانی تعامل لرو او د تعلیم په اړه د دوی سره ډېر پخوانی تعامل لرو. په دیني او مذهبي لحاظ باندې موږ د دیوبند سره تړاو ډېر تاریخي دی. که تاسو وګورئ په ځینو مواردو کې پخواني شاهانو یا امیرانو د دیوبند څخه فتواوې اخیستلې، نو دا یو تاریخي دغه تړاو شته. اما په ځینې وخت دغه تړاوونه یا دغه تماسونه ټکني کېږي او بیا بېرته سمیږي. د افغانستان اسلامي امارت چې دلته واکمن شوی دی، د هند سره اړیکې ښې دي، ځکه د هند سفارت هغه وخت کې دلته و او تر اوسه پورې د دوی ډیپلوماټان دلته دي، تګ او راتګ کوي، نورمال ځي او راځي. خو دا چې هند هم د نړۍ یو جز دی او تر اوسه افغانستان دنیا په رسمیت نه دی پېژندلی، دوی هم په دې کې محتاط وو. اما اوس چې کوم خارجه وزیر هلته تللی دی،
دا د هند په ګټه دی، د افغانستان په ګټه، ځکه د هند تجاران هم دې ته لیواله دي چې دوی د افغانستان سره تجارت ولري. زموږ تجاران هم دې ته لیواله دي چې دوی سره تجارت ولري. او تعلیمي بورسونو دپاره، د علم د زده کولو دپاره، د تجربو د حاصلولو دپاره افغانستان او هند دواړو یو د بل سره ضرورت لري او کېدای شي دا ګټه وکړي. یو بل د افغانستان لپاره چې ګټه لري یا د هندوستان لپاره ګټه لري هغه دا دي چې هغه تشویشونه چې هند د افغانستان درلوده یا کاذب تشویشونه ورته غټ سوي وه، هغه به صفا سي او د اعتماد به یو د بل زیات سي. هند اوس په دنیا کې یو لوی هېواد دی، لوی قوت دی او د هغه ملګرتیا د افغانستان سره ډېره مهمه ده. هند په داسې حال کې له افغانستان سره د خپلو ډیپلوماټیکو اړیکو د پراخولو خبر ورکوي چې تر دې مخکې روسیې او چین هم له افغانستان سره په تېرو 4 کلونو کې اوږده راشه درشه درلودله. د په ځانګړې توګه د هند را داخلېدل د سیمې د هېوادونو سره په دغه کټګورۍ کې څومره کېدای شي چې د افغانستان سیمه ییزه ملګرتیا پیاوړې کړي او دغه ملګرتیا د افغانستان لپاره په اوسنیو شرایطو کې څومره ورته اړتیا ده؟ افغانستان خو ضرورت لري چې ښه روابط ولري، تجارتي اړیکې ولري، سفارتي اړیکې او ډیپلوماټیکي اړیکې ولري. افغانستان ته او هندوستان ته هم دا پکار ده. یو بل شی چې نوی په دې منطقه کې ایجاد شوی دی یا راغلی دی هغه دا دی چې د امریکا د پالیسیو سره چې دوی تعرفې ډېرې لوړې کړلې او په تجارتي محصولاتو باندې ځینې محدودیتونه ولګول او یو اقتصاد ته یا امنیت ته د آسیا یو ګواښ غوندې وکړي. نو په دې باندې هندوستان په هغه بلاک کې چې پخوا په غربي بلاک کې وو شرقي بلاک ته ولاړې، د روسانو خواته ولاړې، سره د دې چې د چین سره مشکلات درلوده خو د چین سره یې مشکلات په حل کېدو دي. دا نه چې د افغانستان سره یو څه مشکلات د دوی و یا نه و خو یې حل کړي دي یا حل کوي. د چین سره هم د دوی د اول ځل لپاره دوی ډیپلوماټیک اړیکې ساتي او پروازونه سره دوی د شرقي بلاک سره ځان نږدې کوي. شرقي بلاک سره چې څومره دوی نږدې کېږي دا په باور کې، په اعتماد سازي کې او په اقتصادي پرمختګونو کې، په مشترکاتو کې ډېره مرسته کوي، یوازې د افغانستان لپاره نه بلکې د ټول سیمې لپاره. که چیرې د هند وروستیو څرګندونو ته په کتو سره څومره دا د دې احتمال لري چې بالاخره هند د افغانستان په رسمیت وپېژني یا له روسیې نه وروسته د دوهم هېواد چې په دې برخه کې ګام واخلي؟ د هند وروستیو پالیسیو هغه باور ته په کتو سره څه داسې نښې نښانې لیدل کېدای شي؟ وبه ګورو دا چې د ډیپلوماټانو کچه تر سفارت لوړي دا یو نوع پرمختګ دی او د افغانستان ډیپلوماټان په هندوستان کې قبلول دا یو نوع پرمختګ دی. سفارتي یا کونسلي چارې او امارت سپارل دا یو پرمختګ دی. د تجارانو راتګ او داسې مې واورېده چې کېدای شي امرتسر د کابل تر مابین پروازونه هم شروع شي، یو پرمختګ دی. دا دې ته لار هواروي چې بالاخره په رسمیت وپېژندل شي. خو دا خپله دغه اړیکې او دغه تماسونه او د افغانستان د خارجه وزیر استقبال ده په رسمي شکل باندې رسمیت ته ډېر نږدې دی. مازې یو اعلان غواړي خو دا چې دوی به کله اعلان کوي وبګورو. د دې ترڅنګ سره له دې چې افغانستان دا مهال د سیمې له هېوادونو سره په ډیپلوماټیکو اړیکو په پراخولو باندې بوخت ده، افغانستان د منځنۍ اسیا او د سیمې له نورو هېوادونو ترڅنګ په نړیوال سټیج کې د افغانستان راڅرګندېدل او د افغانستان د موقف په خپله استازولي کول د افغانستان د اسلامي امارت لپاره څومره ضرورت ده په اوسني شرایطو کې، ځکه چې افغانستان باندې محدودیتونه لګول شوي دي؟ څومره اړتیا ډېر زیاته باید تر دې هم ډېر زیات شي. موږ په دوه اړخه کې باید ډېر فعالیت ولرو. یو دا چې ډیپلوماټیک فعالیت بیخي زیات کړو، بل دا چې مطبوعاتي فعالیت باید زیات کړو، ځکه اوس جنګ او مشکلات ټول د مطبوعاتو د لارې حل کېږي. مطبوعات چې خلک موقف ته رسي او مطبوعات چې خلک د موقفه راغورځي، نو راشه درشه د خلکو سره لیدل دي، هغه سوء تفاهمات ته بین وړي. نو ډیپلوماټیک فعالیت باید بیخي زیات شي او مطبوعاتي فعالیت هم بیخي ورسره زیات شي. دا د افغانستان ضرورت دی او کېدای شي دا وکړي. یو بل شی چې زه ورته اشاره کوم او هغه دا دی چې افغانستان باید دنیا ته ووایي، هم یې څرګند کړي چې افغانستان خپل مدیریت په خپله کوي، خپله خبره په خپله کوي او خپله هغه نمایندګي چې په خپله کوي.
د افغانستان په نیابت باندې هیڅوک حق نه لري چې خبره وکړي یا د افغانستان پرته د دوی نیابت وکړي. دا ډېره مهمه ده ځکه ځینې هیوادونه دي پخوا چې دوی به د افغانستان د نیابت خبره کوله خو ډېر غلط نیابت به کوه، ډېر غلط معلومات به کول، افغانستان به ډېر غلط معرفه کاوه. نو افغانستان که په نړیوال سټیج باندې را ښکاره کېږي لکه د مسکو پرمټ شو ډېر مهمه او ذهبي فرصت و. همدارنګه په هندوستان کې مطبوعاتو سره لیدل چې دنیا کې ډېر ښه پراخ انعکاس یې درلودی. دوی باید دا دنیا ته وښیي او ووایي افغانستان خپله نمایندګي په خپله کوي. که د افغانستان په نیابت باندې څوک خبره کوي دا بې ځایه ده او د هغوی ته باید څوک غوږ ونه نیسي. د مسکو فارمټ غونډه چې د سیمې ټول هیوادونه پکې راټول وو او افغانستان هم له دغه وضعیت نه په استفادې سره غوښتله چې په دې مسکو فارمټ یو مهمه برخه واوسي. د مسکو د فارمټ ترڅنګ چې د افغانستان لپاره د خپله د فارمټ څومره مهم چانس بولي او څنګه کېدای شي چې افغانستان د سیمې له مهمو سازمانونو سره خپل غړیتوب ترلاسه کړي لکه شانګهای، سارک او همدا ډول د بریکس سازمان؟ دا د پرمټ کې یو خو دا و چې د خپله نمایندګي د افغانستان په خپله وسوه، دا یو. دویم د پرمټ په څنډه کې دلته چې کوم نمایندګان د هیوادونو راځي د هغوی سره خصوصي ناستې، د هغوی سره نظر تبادله کول، د هغوی ته خپل معلومات ورکول، د هغوی معلومات راټولول، د افغانستان حقایق ورته وړاندې کول او دا هغه څه دي چې لاره پرانیزي او ډیپلوماسۍ ته لاره پرانیزي، نورو فعالیتونو ته لارې پرانیزي. داسې ځایونه ډېر مهم دي. یو متل دی په پښتو کې وایي چې کله ته نه یې نو هلته د دښمن یې. زه فکر کوم که افغانستان هر ځای داسې یو فرصت ولري، سیمینار وي، کنفرانس وي، مستقیم وي، غیر مستقیم وي، دوی باید هلته حضور ولري. او که دوی حضور ونه لري نو هلته بیا بل څوک شته چې د هغه څه غلطه استفاده کوي او یا غلط معلومات ورکوي یا غلط تصامیم نیول کېږي یا په بېخبرۍ کې یا په ناپوهۍ کې یا په عدم وجود کې. نو دا ډېره مهمه ده چې افغانستان په هر ځای کې خپل نمایندګي وکړي. یو مهم بحث چې پاکستان همیشه ترې ګټه پورته کړې ده په نړیوال سټیج کې د افغانستان د تصویر ښودل دي نړیوالې ټولنې ته. دوی ډېری وخت په افغانستان کې د ترهګرۍ موضوع یاده کړې ده، هلته د ګواښ موضوع یاده کړې ده. په داسې حال کې چې افغانستان د ملګرو ملتونو په سازمان کې خپله څوکۍ نه لري. دغه ډول کړه د پاکستان له لوري او د افغانستان له لوري چې یوه تشه یې د هلته د خپل استازي احساسېږي، اسلامي امارت باید څومره دې ته لومړیتوب ورکړي او ولې په دې برخه کې تر اوسه پورې کوم ځانګړی پرمختګ نه لیدل کېږي؟ زما معلومات دا دي چې ډېر شکایتونه اوس هم هلته چې درج شوي دي او په عین حال کې یو غلط نیابت هم کېږي. دا زما مخکې خبره چې ما وکړه چې افغانستان باید ووایي چې زموږ نیابت څوک نشي کولی، سره د دې چې موږ افغانان په دښمنۍ کې څوک نشي وهلی. په دښمنۍ کې موږ بیداره یو، ګټلی یو، خو په دوستۍ کې دښمني دا موږ خوږوي ځکه موږ خوش باور یو هر وخت او د دغه باور څخه خلک غلط ته استفاده کوي. زه فکر کوم چې دا زما مخکې خبرې مې دې ته اشاره وه. افغانستان په ډیپلوماټیک لحاظ او په مطبوعاتي لحاظ باید ډېر فعال اوسي. لکه مخکې مو وویل دا دوه شیان، که موږ په دې کې ډېر زیات کار وکړو، ډېر زیات فعالیت وکړو، ډېر خلک پیدا کړو، د ډېر مغزو څخه کار واخلو، مستقیم غیر مستقیم کار وکړو، نو موږ دغه بدګماني یا د غلط معلومات یا سوءظن د خلکو لرې کولی شو. د نورو مسایلو ترڅنګ چې افغانستان دا مهال په کور دننه باندې یا د افغانستان کورني مسایل دي چې تر ډېره بریده د افغانستان خلک، کارپوهان، د نظر خاوندان ورباندې تمرکز کوي چې هغه په افغانستان کې د اسلامي امارت پورې مربوط موضوعات دي چې باید حل کړي یا ترسره کړي. په افغانستان کې د اساسي قانون جوړول، په افغانستان کې د تعلیم د موضوع ګونګ حالت نه ویستل، په ځانګړې توګه د نجونو مکتبونه، پوهنتونونه، دغه برخه څومره مهمه بولئ او په دې برخه کې د اسلامي امارت لپاره ګامونه څومره مهم دي؟ د یو خواخوږ په توګه مشوره یې هر وخت دا ده چې ملت سازي وشي. د ملت مشروع غوښتنو ته باید لاسرسی وشي، غوږ ورته ونیول شي او ورکول شي. غیر مشروع غوښتنو کې قناعت ورکول شي. او زه په دې باور یم چې افغانان غیر مشروع غوښتنې د امارت څخه نه کوي. هغه پوهېږي چې امارت چې کومه قرباني ورکړې ده، کومه مبارزه یې ورکړې ده، هغه د الله دپاره ده او د خدای نظام په دې مځکه باندې غواړي. نو د خدای د نظام مخالف غوښتنه هغه نشي منلی، ملت یې نه کوي. او مشروع غوښتنې چې د ملت دي په هغو باندې باید هر وخت لاسرسی ورته وشي. هغه که د قانون غوښتنه ده، هغه که د نورو غوښتنه ده، دا یوازې دا نه چې دا غوښتنه د دوی په خولو باندې کفایت وکړي، بلکې
د دې لپاره باید جلسې وشي، د دې لپاره هیئتونه ولاړ شي، د خلکو سره وویني، د دې لپاره د علماو سره مشورې وشي، په هغه کې تحقیق وشي څنګه کولی شي چې ملت د حکومت سره یو ځای کړي. د ملت چې د حکومت سره ځای کوي طبیعي ده چې د ملت غوښتنو ته به غوږ نیسي او ملت به قانع کوي په هغه څه باندې چې ته غواړې یا ته په هغه باندې خپل هغه اهدافو ته رسېږي. د ملت یو ځای کېدل د امارت سره دا یو قوت رامنځته کوي چې نه بیا نړیوال څه کولی شي، نه مخالف جهت څه کولی شي، نه پاکستان، نه ایران، نه بل څوک بیا څه کولی شي. دا هغه څه دي چې د پاکستان سره په دغه اوس حالتو کې امارت دغه موقف وګاټه. د ملت زړونه یې د ځان سره کړي دي. تر ډېره پورې زه پوهېږم او مطبوعاتو کې وینم ملتونه د امارت په دې اقدام باندې چې هغه عکس العمل یې وښودی ډېر زیات باور ترلاسه کړی دی او په دې باور شوي دي چې زموږ اتحاد، زموږ اتفاق، زموږ قوت او زموږ ملي حاکمیت دا موږ یو ځای ته رسېږي د یو چا سره مثال کوي. خو دا کافي نه ده. موږ باید نور کار وکړو شپه ورځ چې ملت د ځان سره را یو ځای کړو. زه ستا د خبرو جواب په دې ویلی شم چې دا خبرو کې ډېر غور پکار دی. هېڅ وخت بې غوري نه ده پکار او غور پکار دی. د خلکو غوښتنې، د خلکو آواز اورېدل، د خلکو حتی زه د دې طرفدار یم چې د یو سالم انتقاد لپاره، د یو سالم غوښتنو لپاره باید یو چوکاټ وي چې خلک خپل آواز د امارت تر واکمنانو پورې، تر مسؤلینو پورې ورسي، خپل مشکلات هغوی پورې ورسي، اسانه یې ورسي، د خپل کور یې ورسي، د خپل ټلیفون یې ورسي، د خپل ولایت، د خپل ولسوالۍ، د خپل کلي یې ورسي. دا باور نورم پیاوړی کوي او غښتلی کوي. چې څومره موږ متحد کېږو، آواز مو یو کېږي، د غوندې بیا په افغانستان کې به کامیاب یو. د بګرام په اړه باندې غواړم وپوښتمه چې د امریکا ولسمشر په وروستیو کې په مسلسل ډول باندې په خپلو ټویټونو کې او همدا ډول په خپلو څرګندونو کې د بګرام یادونه وکوله. بګرام په ټوله کې د افغانستان لپاره دا موضوع څومره مهمه ده او امارات څنګه کولی شي چې د موضوع ته رسېدنه وکړي؟ زه فکر کوم امریکا کېدای شي قانع سوي هم په دې باندې او نورم په دې کې کار وشي چې افغانستان وپېژني، د افغانستان جغرافیه وپېژني، د افغانستان د که موقعیت چې په سیمه کې دی دا وپېژني. په اهمیت خو دوی پوهېږي، خو په دې اهمیت باندې هم وپوهېږي چې دا د افغانستان کورني امنیت لپاره او د سیمې لپاره څومره مهم دی. بګرام د افغانستان زړه دی او افغانستان د اسیا زړه دی. په دې باندې امریکا پوه شي. په دې منطقه کې فساد د ټولې منطقې لپاره فساد دی. په دې منطقه کې اصلاح د ټولې منطقې لپاره اصلاح ده. موږ د افغانستان په یو لویشت ځکه باندې که خدای نخواسته یو څوک معامله وکړي هغه خرابېږي، دغه زړه فاسدېږي. دا چې مخکې چا کړي دي غلطي یې کړې ده او پکې خراب شوي دي، هغه خلک اوس نشته، یا مړه به یا به ژوندي. خو دوی دا نتیجه ولیدله چې د چا سره نږدې شوي هغه هم پکې خراب شوه، چې چا دا کار کړی و د خپل قدرت لپاره د بقا لپاره هغوی هم پکې خراب شوي. نو افغانستان یو نافذ هیواد پاتې کېږي په دې سیمه کې او دا د سیمې په ګټه ده، دا د نړۍ په ګټه ده، دا د افغانستان په ګټه ده. همداسې به موږ پاتې کېږو. د افغانستان د مځکې څخه به نه د چا دپاره تهدید وي، نه د سیمې دپاره، نه د کوم هیواد دپاره او نه د ګاونډیانو دپاره او نه به د چا په ضد باندې استعمالیږي. دا د افغانستان په ګټه ده. امریکا په دې باندې کېدای شي پوهېدلې وي، توقع چې دوی درلوده چې بګرام ترلاسه کړي، د دې ځای چین تهدید کړي، د دې ځای روس تهدید کړي، د دې ځای ایران تهدید کړي. نه موږ په دې موقف کې یو، نه دا سیمه په دې موقف کې ده، نه امریکا دلته دا کولی شي. امریکا د ناټو د قوت سره دلته وه، خو دوی ونه توانېدله چې په افغانستان کې پاتې شي او په افغانستان کې خپل حکومت جوړ کړي هغه پایدار کړي. په ټوله کې د ټرمپ وروستۍ څرګندونې په څه معنا وي؟ 2 یا 3 عامله کېدلی شي. یو دا چې د ده به یو خیالي توقع و چې کېدای شي طالبان مجبوره دي او پیسو ته ضرورت لري، په جنګ خو ونه شول، اوس به د پیسو د لاس راو په رسمیت پېژندل، د پیسو وړاندې کول، د اقتصادي پروژو وړاندې کول، دا به توقع. دویم دا کېدلی شي چې دوی هلته رقابتونه دي په داخل کې د دوی جمهور خواخانو تر مابین هغه رقابتونه دي، په هغه باندې دوی غوښتله ځکه د دې لپاره چې د بګرام نوم اخلي نو بایډن به یې ورسره کوبي. د هغه پالټۍ د کوبلو لپاره کېدای شي دا یو د کمپایني شعار هم وي. همدارنګه د روسانو لپاره او د
د چین دپاره د ایران دپاره د تشویش دپاره هم کېدای شي دا خبره کوله او د دې دپاره چې اوس په عربو کې حالت رامنځته شوی و چې دوی د قطر د برید وروسته ډېر بې اعتماده شوي وو ځکه د دوی اډه چې هلته وه دوی نه د قطر د ارضي تمامیت دفاع وکړه او نه د اسرائیل تیاري چې هلته رالي نه ټک پر وکړي نه کشف کړي او نه کوم عکس العمل وښودی نو د هغه باور د رامنځته کولو دپاره یو دغه کوه چې موږ بګرام ته ولاړ شو یا د طالبانو سره کېدای شي موږ خبره شوي چې هلته هغوی هم دغه کې چې دوی غلط دغه ونه کړي د دوی په ضد باندې یا داسې اقدام ونه کړي چې هلته اډې وباسي یا داسې کېدای شي داسې عوامل ولري خو په مجموع کې زه په دې باندې باور یم چې دوی د امریکا مشرانو سیاسیونو نظامان هغه پوهېږي چې دا کار غیر شونه دي. د افغانستان ډیری وخت له نیابتي جګړو نه سخت زیان لیدلی ده. اوس په سیمه کې لیدل کېږي چې د نړۍ په دوو مهمو نقطو کې کشمکش روان ده، منځنی ختیځ او همدا ډول اوکراین، او په سیمه کې هغه مهم لوی رقیبان چې له امریکا سره رقابتونه لري د افغانستان په چمګاونډ کې پراته دي، روسان، چینایان، ایران او دې ته ورته نور هیوادونه. په دغسې یو حالت کې د بګرام د موضوع یادول یا لږ تر لږه د رقابتونو پالل افغانانو ته په ځانګړې توګه اسلامي امارت ته څومره یو دروند مسؤلیت ور په غاړه کوي چې افغانستان د دې لویو قدرتونو له کشمکش څخه وباسي؟ موږ تاریخ لرو او دا تاریخ ته که موږ مراجعه وکړو، مطالعه وکړو، دا کافي ده. په دویم او اول جنگ جهاني کې افغانستان بې طرف پاتې شوی دی. دغه بې طرفي د افغانستان په ګټه او د سیمې په ګټه وه. اوس که افغانستان په نیابتي جنګو کې داخلېږي دا نه د سیمې په ګټه ده نه د افغانستان په ګټه. زه فکر کوم امریکا خو ډېره لرې ده، خو دلته چین و، روسان و، پاکستان و، ایران دا ټوله دا د افغانستان دغه بېطرفي او په افغانستان کې چې افغانستان ارضي تمامیت د چا په ضد باندې استعمال نه شي دا کافي ده او دا د افغانستان د امنیت او کورني امنیت لپاره ډېره مهمه ده. نو موږ دا تاریخ لرو، په دې باندې تګ وکړو او په دې باندې نور هم قانع وکړو چې موږ نشو کولی دا کار وکړو چې یوازې دا نه چې امریکا ته د ځای نشو ورکولی، روسانو ته هم نشو ورکولی، ایران ته هم نشو ورکولی، چین ته هم نشو ورکولی، بل قدرت هم نشو ورکولی، ځکه دا زموږ د کورني امنیت لپاره دا ډېره مهمه ده. په دې کې غلط تصمیم نیول د افغانستان تباهي ده. د وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم وپوښتم چې دغو ټولو موضوعاتو ته په کتو سره د ډیپلوماسۍ په برخه کې او د یوې ښې سیاسي تګلارې لپاره مو اسلامي امارت سپارښتنه څه ده؟ یو پخه قوي ستراتیژي جوړول. زه دا خبره ځکه په تکرار وایم چې د یو ستراتیژي د مخکې موږ قدم اخلو هغه به ډېر پوخ وي، تصمیم به مو ډېر پوخ وي، تر تحقیق او تر نچوړ به وتلی. نو په دې کې موږ خلک لرو، افغانان لرو، کارپوهان لرو، د حقوقو پوهان لرو، د جغرافیې پوهان لرو او د نظامي پوهان لرو، سیاسي پوهان لرو. که موږ یو ښه کمیسیون دې ته جوړ کړو، یو ښه ټیم جوړ کړو چې په ستراتیژي باندې کار وکړي او دا ستراتیژي داسې نه چې د ورځنیز د اوس دپاره موقتي، بلکې یو طولاني ستراتیژي باندې دوی باید کار وکړي او د هرې ورځې په مشکلاتو باندې تحقیق وکړي. دا د افغانستان دپاره ډېره مهمه ده، دا یو ښه پشتوانه ده د افغانستان دپاره. دا یو دویم شی چې زه هر وخت وایم هغه دا ده چې ملت سازي. ملت سازي کې ټول شیان راځي چې ملت څه غواړي، په دې باندې فکر وشي. ملت د حکومت سره یو ځای کول، که دا دوه کاره موږ وکړو نو هم به د نړیوالو سره په یو پوخ تصمیم، په یو تحقیق او په نچوړو، په یو ښه عزم باندې، په یو ښه تصمیم باندې به ورسره پرمختګ کوو، همدارنګه د ملت سپورټ راسره وي. ډېره زیاته مننه کوو ضعیف صاحب، کورمو ده، خوشحاله اوسئ. د اریانا نیوز درنو لیدونکو، په اسلام آباد کې د اسلامي امارت له پخواني سفیر عبدالسلام ضعیف سره دا ځانګړې مرکه هم دومره وه. تر بیا ښه وخت.